بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ د ریل انالیسیس بل یو ټاپک کو، یونیفارم کنورجنس. نو د یونیفارم کنورجنس ډیفینیشن او پراپرټیز، ایگزامپلز یا د ادر نوشن سره د دې چې ریلیشنشپس ته هغه موږ ګورو. نو د هغې نه مخکې موږ له پکار دي چې موږ پوینټ وایز کنورجنس فنکشن وپېژنو. او پوینټ وایز کنورجنس فنکشن چې موږ ډیفاین کوو نو موږ له سیکوینس اف فنکشنز پکاري. نو ګوره د دې نه مخکې موږ د سیکوینس د کنورجنس یا د ډایورجنس خبرې به کولې چې د سیکوینس اف نمبر یو لیمټ پوینټ ته کنورج کیږي. نو انډر کوم کنډیشن دا کنورج کیږي؟ نو هغه به سیکوینس اف نمبرز وو. دلته اوس زموږ سره سټډي اف انټرست چې دا هغه سیکوینس اف فنکشنز دي. نو سیکوینس اف فنکشنز به زموږ سره په کوم کنډیشن باندې اف اف ایکس ته لکه لیټ سپوز زموږ سره موږ پوینټ وایز کنورجنس ډیفاین کوو. نو لیټ if n of x where n is equals to 1 2 3 up to infinite be a sequence of functions defined on interval I, we say that if n of x converges to the function f of x for x belongs to I. نو موږ به وایو چې دا f پوینټ وایز کنورجنټ دی که چېرته دا f n of x کنورج کیږي f of x ته. نو موږ داسې هم لیکلی شو limit n tends to infinity f n of x is equals to f of x for all n یا for all n ته ضرورت نشته خو for x belongs to this interval. نو که چېرته زموږ سره دا سیکوینس اف فنکشن یو فنکشن ته کنورج کېدو نو موږ به وایو چې دا فنکشن چې دی دا f دا زموږ سره پوینټ وایز کنورجنټ دی. د هر په دې د دې انټرول د هر ایکس دپاره چې دا سیکوینس اف فنکشن یو فنکشن ته کنورج کېدو. لکه زه د دې ایکس په ځای باندې داسې چل کوم چې یو ځای اخلمه، یو ایټه اخلمه، یو پای به واخلمه. نو که چېرته زما سره د ایکس ویریبل په ځای باندې دا ویریبل ځي ځای ایټه او پای، نو د لیمټ n tends to infinity f n of ځای دا مالا یو فنکشن راکوي f of ځای. مطلب دا دی چې د هر پوینټ دپاره به مالا جدا جدا یو فنکشن راکوي. نو هله به زه د f n of x ته یم چې دا زما سره پوینټ وایز کنورجنس دی. نو دا موږ داسې هم ډیفاین کولی شو لکه د ځای دپاره اف اف ځای شو، د ایټه دپاره اف اف ایټه شوه، دغه شانتې د پای دپاره اف اف پای شو. نو د هر ایکس دپاره ماله جدا جدا چې کله یو فنکشن راکوي نو زه به وایم چې دا پوینټ وایز کنورجنټ دی. او داسې هم موږ ډیفاین کولی شو فار ایچ epsilon greater than 0 and for each x belongs to the interval I. Let's suppose زما سره a b closed interval ده. نو
for each epsilon greater than 0 and for each x belongs to a b closed interval, there exists a natural number n such that fn of x minus f of x absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N. نو بیا به زه د fn of x دیمه چې دا پوینټ وایز کنورجنټ دی. که چېرته دا کنډیشن سیټسفای کېدو مطلب دا دی چې د هر اپسایلان greater than 0 دپاره او د هر پوینټ چې موږ د دې انټرول نه راخلو د هغه هر پوینټ دپاره به زموږ سره داسې یو نیچرل نمبر ان ایگزیسټ کیږي چې د هغې په وجه باندې به دا کنډیشن چې دی دا سیټسفای کیږي د هر ان دپاره fn of x minus f of x absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N. که چېرته د دې ان دا ویلیو د کیپیټل ان ته راورسېده یا د دې نه غټه شوه نو زموږ سره به دا کنډیشن سیټسفای کیږي. مطلب دا دی چې د اف ان اف ایکس چې دی د اف ان چې دی د دې د بعضې ټرمونو دپاره دا ان ګریټر دین ار ایکولس ټو چې دی نو چې کله دا کنډیشن سیټسفای کیږي نو د دې څه ټرمونه د نیبرهوډ ته دننه راغلي او څه بهر پاتې شوي لکه د هغه ان دپاره چې کم ان د کیپیټل ان نه غټ دی یا د هغې برابر دی نو د اف ان دا څه ټرمونه چې دي کم چې نیبرهوډ ته دننه راغلي کنورټ شوي دي د اف اف ایکس ته نو دا کنډیشن به هله سیټسفای کیږي چې کله دا ان ګریټر دین اور ایکولس ټو اني. نو موږ دا ویلی شو چې دلته دا ایکس او اپسایلان چې دی دا ان په دې دواړو باندې ډیپینډ کوي په ایکس باندې هم کوي او په دې اپسایلان باندې هم کوي. نو دې ته موږ پوینټ وایز کنورجنسي وایو د یو سیکوینس اف فنکشن. ټیک شو نو دا پوینټ وایز کنورجنس شو. و د دې پسې یونیفارم کنورجنس دی. نو یونیفارم کنورجنس چې دی چې کله زما سره دا ډیفینیشن داسې راځي او د لیمټ n tends to infinity fn of x is equals to f of x او که چېرته دا f of x یو کانټینیوس فنکشن راغی نو بیا به زه یم چې زما سره دا پوینټ وایز کنورجنس فنکشن چې دی دا یونیفارم کنورجنس فنکشن شو. نو یونیفارم کنورجنس لپاره ضروري ده چې کله چې دا به خامخا پوینټ وایز کنورجنټ وي او که یو فنکشن پوینټ وایز کنورجنټ وي نو ضروري نه ده چې دا به یونیفارم کنورجنس وي. نو یونیفارم کنورجنس لږ ډیفاین کړو په دې ځای کې به ډیفاین کړو. uniform convergence for every epsilon greater than 0 there exists a natural number n such that fn of x minus f of x absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to capital N. ठीक शो and for all x belongs to a b closed interval. Uniform convergence is defined کوم نو for every epsilon greater than 0 there exists a natural number. لکه دلته چې دا کوم نیچرل نمبر دی دا اونلی ډیپینډ کوي په دې اپسایلان په ویلیو باندې څنګه چې په یونیفارملی کنټینیوټي کې موږ وی ډیل ډیپینډ کوي صرف په اپسایلان باندې نو دغه شانتي دلته په یونیفارم کنورجنس کې هم دا ان چې دی دا به ډیپینډ کوي همیشه په دې اپسایلان باندې. نو زموږ سره چې دا کنډیشن سیټسفای کیږي نو موږ وایو فار آل n is greater than or equals to n. نو د
دا کنډیشن اف ان اف ایکس ماینس اف اف ایکس از لیس دین اپسایلان ابسولوټ. نو دا به هله د اف ان اف ایکس چې دی دا به د دې د نیبرهوډ ته هله ځي چې کله زموږ سره دا ان غټیږي یا برابریږي د دې کیپیټل ان، نو موږ به وایو چې دا یونیفارملی کنورجنس دی. مطلب دا دی که نه لکه داسې شی دی په اصل کې دا خو زموږ سره داسې دی که نه ماینس اپسایلان از لیس دین اف ان اف ایکس ماینس اف اف ایکس او لیس دین اپسایلان داسې لیکلی شو ده. ښه بیا داسې هم لیکلی شوی اف اف ایکس minus epsilon is less than fn of x is less than f of x plus epsilon. نو دې خبرې څه مطلب دی؟ د دې دا مطلب دی چې دا fn of x د دې epsilon په دې نیبرهوډ کې نیبرهوډ ته بلانګ کوي که نه، چې fn of x چې دی دا بلانګ کوي د دې epsilon د اوپن نیبرهوډ ته ماینس اپسایلان او اف اف ایکس پلس اپسایلان دې ته بلانګ کوي که نه. نو ګوره دا سیکوینس اف فنکشن چې دی دا چې کله د اوپن انټرول ته راشي لکه د دې کانورجنټ وشي دا کنورجنس شي. نو دا چې کنورجنس شي نو موږ وایو چې فار آل ان از ګریټر دین آر ایکولز ټو ان. مطلب دا دی چې لکه دا ان چې دی که فرض کا زموږ سره دا سیکوینس چې دی که نه دا زموږ سره دا اپسایلان نیبرهوډ شو، دا لکه اپسایلان شو دا ریډیس د دې ځای پورې، او دلته چېرته په دې ځایونو کې د دې سیکوینس اف فنکشن کنورجنسي کېږي که نه، لکه دلته کنورج کېږي چې دلته را رسي. نو که فرض که دا سیکوینس داسې را رواني او په 100 باندې د باونډرۍ ته را رسي، دا باونډري چې ده دې ته په 100 باندې را رسي، نو که زه 101 واخلم نو دا به دننه راشي که نه، دی به کنورج شي که نه. نو که فرض که ما دې 100 ته دا کیپیټل ان ویلی او دا 101 زه سمال ان واخلم، نو په دا فار آل ان از ګریټر دین آر ایکولز ټو ان. ګوره دا وپېژنئ، دا به خپل سمجھ کې راولئ چې زه دا ان څومره اخلم، زه دا ان ګریټر دین آر ایکولز ټو کیپیټل ان اخلم. لکه ما د کیپیټل ان نه دلته زه چې په 100 باندې دا د باونډري ته راځي، نو که فرض که دا 101 شي د دې نه غټ شي دا، نو بیا به کنورج شي که نه. نو چې کنورج شي نو دا کنډیشن سیټسفای کوي اف ان اف ایکس ماینس اف اف ایکس absolute is less than epsilon for all n is greater than or equals to n. دا f n of x د هغه ټرمونو د پاره چې د کومو ټرمونو د پاره دا کنډیشن سټیسفای کیږي. لکه څه خو پکې داسې ټرمز راځي که نه چې هغه بهر پاتې کیږي. مطلب دا دلته چېرته 90 یا 91 92 داسې څه ټرم راځي چې هغه به کنورج کیږي نه، دننه به نه راځي خو بهر به پاتې کېږي، او څه ټرمز به داسې وي چې هغه به کنورج کېږي. نو دا کنډیشن د هغې دپاره دی د کم ټرمز چې کنورج کېږي د هغې دپاره دا کنډیشن دی. n is greater than or equals to capital N. نو دا کنډیشن د هغې اف ان اف ایکس د هغه ټرمز دپاره دی د کم ټرمز دپاره چې دا کنډیشن سیټسفای کېږي. لکه د کم کنډیشن چې کنورجنټ کېږي، لکه دا اف ان اف ایکس ورال ټول نه دی، په دې کې هغه ټرمز دي چې هغه کنورج کېږي. نو په دې ما ډېره زیاته خبره ځکه وکړه چې ستاسو د دې ان ګریټر دین آر ایکولز ټو کیپیټل ان د آیډیا کلیر شي. نو ما خو لږ کوشش وکړو، خو که تاسو پوه شوي یو ټیک ته. نو دغه د یونیفارم کنورجنس او د پوینټ وایز کنورجنس فرق دی. ګوره پوینټ وایز کنورجنس چې دی هغه به سیکوینس اف فنکشن چې دي هغه په یو فنکشن ته کنورج کیږي. ټیک شو؟ لکه لیمټ ان ټینس ټو انفینیټي اف ان اف ایکس از ایکولز ټو اف اف ایکس، او دا اف اف ایکس چې دی دا لیمټ اف فنکشن دی. نو دا پوینټ وایز کنورجن شو. او که چېرته د اف اف ایکس موږ چې کوم فنکشن راکو دا کنټینیوس و،
نو موږ به بیا دې ته وایو چې دا یونیفارم کنورجنس دی. ټیک شو، دا د یونیفارم کنورجنس ډیفینیشن شو. نو دا ویډیو وګورئ او ځان پوه کړئ په دې خبرو باندې.